بله، غزنی چې د کابل چې پلازمینې کابل ته نږدې پروت ولایت دی او دغه راز د اسلامي نړۍ د پلازمینې په توګه یادیږي. څرنګه چې لازمه ده په کې د بیا رغونې چارې په سمه توګه پر مخ نه دي تللي. دغه راز د دغه ولایت د امنیتي ځواکونو د هڅو سربیره بیا هم په کې ناامنۍ شته او مرکز سره نښلول شوې لارې نسبتا ناامنه دي. په دې وروستیو کې داسې ویل کېږي چې دغه ولایت کې د تیرو لسو میاشتو په ترڅ کې طالبان له 3 میلیون زیاتې افغانۍ درې سوه زره زیاتې افغانۍ مالیه راټوله کړې او دغه بهیر دوام لري. هغه سندونه چې د طالبانو د مالیې راټولېدو په اړه د یک تلویزیون ترلاسه کړي ښیي چې حتی دغې ډلې د غزني په ښار کې له رادیوګانو هم د پیسو راټولېدنو غوښتنه کړې ده. طالبانو د لیکونو په استولو سره له سوداګرو، هټیوالو، کسبکارانو او حتی د سیمه ییزو رسنیو له مسؤلینو غوښتي چې مالیه ورکړي. په همدې تړاو بس لرو، بس کې راسره میلمانه دي. هر یو د غزنی سوداګری او صنایع خونې د مدیریه پلاوی مشر ښاغلی عبدالمتین قلندری او دغه راز د تلیفون لارې به هم د غزنی والیویان حارف نوري راسره د خپرونې په لار کې مل وي. بلې ښاغلی قلندری، پیل کې ښه راغلاست. وایو دغه موضوع په اړه که پیل له دې وکړو چې طالبان په دې وروستیو کې داسې ویل کېږي چې له ځینو کسانو مالیه راټولوي، په دې اړه راته ووایه چې دغه کومو سیمو کې د طالبان د کنټرول لاندې سیمې دي، یا داسې ویل کېږي چې ځینې سیمې د دولت تر کنټرول لاندې دي، بیا هم طالبان هغه چې له خلکو، سوداګرو، کسبکارانو او دغه راز هټیوالو د رادیوګانو له مسؤلینو څخه مالیه راټولوي. سلام با شما و برنده های تلویزیون یک. ما به نمایندگی از سکتور خصوصی ولایت غزنی مشکلاتی که از سالهای قبل سر هم جمع شده، بالاخره یک مشکل بسیار کلان برای مردم و سرمایه گذاری در بخشهای مختلف ایجاد شده، طور میتونم بگویم که حکومت در طول چندین سال گذشته کمتر روی مسائل اقتصادی توجه داشتن، روی مسائل پروژه های زیربنایی توجه داشتن، بیشتر فعالیتاشون تشریفاتی بوده و فعالیتهایی داشتن یا بیشتر تمرکزشان روی مسائل نظامی بوده، چون اداره محلی از دیر زمانی که ما شناخت داریم در غزنی در مسائل اقتصادی توجه نداشتن و غزنی یکی از ولایت‌های است که مسیر باز با سرحدات با پاکستان داره و همچنان مردم زراعت پیش هستن. وقتی بیشتر امکاناتی که مردم فراهم بود و حتی نتانست دولت همور هم مثلا دوامدار نگاه بکنه، به جایی که ما برای مردم کار و اشتغالزایی مساعد میکردیم، اما کارا از مردم گرفته شده که بعدا روش بحث کردیم. در موردی که طالبا از مردم پول گرفتن، از رسانه ها گرفتن، شما چند روز قبلا هم از طریق رسانه ها شنیدین که در غزنی سال گذشته طالبا از اکثریت مناطقی که تحت کنترل خودشان است، تاجرایی که رفت آمد دارن میان در منطقهشون، اونا منظم پول مالیه گرفتن، جدایی که دولت مالیه میگیره و حتی داخل شهرم پراگنده جای طالبایی که مثلا تاثیر داشتن، یعنی تهدید کردن، تاثیر داشتن، مالیه جمع آوری کردن. و در اطراف غزنی هم طوری که مشاهده شده بعضی قسمت ها در مسیر رای کابل غزنی بارها کمربند ایجاد کرده طالبا تا نیسته کمربند ایجاد کنه و از مردم دقا سیمه که پر داغ کلی کم سیمه دیانی کدام ساحل؟ خوشما مسائل که از وردک به طرف تنگی میرین، در اینجا منظم اونا کمربند دارن و پارچه میدن و دو پارچه شون شماره تلفن و چیز هم درج است. در غزنی هم سال گذشته متاسفانه ما بارهای موضوع شریک ساختیم، از مردم پول گرفتن، همونطور که دولت پول گرفته کدام خدمات نداره و ساحه کنترل دولت بسیار محدود است. در غزنی شما فقط ولسوالی است، مرکزهای ولسوالی دولت در اونجا چی هستن، حتی خدمات برای مردم در ولسوالی هم ندارن و مرکز شهر فقط فعالیت دولت در این مرکز شهر محدود است. بله، اداره محلی به خاطر جلوگیری از این کار تا حالا چی کرده؟ خب اداره محلی همیشه وعده‌ای بر مردم میده که ما کوشش میکنیم، یعنی بعضی مردم ها را در داخل شهر که گویا همکاری کردن ما گرفتیم، ولی به نظر من ما باید در غزنی کار میکردیم یا اداره محلی یا حکومت مرکزی توجه برای ایجاد شغل میکرد، ایجاد کار میکرد در اونجا که مردم مصروف کار میشد. شاید علی باندا طالب هم نباشه، چند نفر یک جای شده باشه که چند مورد در غزنی ما شاهد هستیم، باندایی است که طالب هم نیست، در دولت هم نیست، از تاجرها اخاذی کردن، تهدید میکنن، پول میگیرن، یک دو بانش هم گرفته شده و روز به روز نگران کننده است که ما برای مردم نتونستیم در اونجا یک کار حداقل بر 100 نفر حکومت در غزی یک زمینه کار نتونستم مساعد بکنم. بله، او اصلی ستون چرت در سیمه ای اداره که ضعف به مدیریت کده او قبل لامل دی که شک نیست، در
سو کال رئیسی غزنی که در فساد و اداری میزان ډیر پورته دی. در نور ولایت سوچی رابطه لرم، فساد اداری که په غزنی د قانون په ځای کې د حاکم دی او دا ډیره د سرمایه گذاری و مخ نیسی او دا خپل خدمات چه امنیتی مسئولین دی که ملکی کسان دی اگه کم شایسته سی در خلق وی اوغو خدمات دی ارائه نسی کولی. بله، یعنی چه فکر که ولی در فساد مخن نیول کی؟ خب غزنی در مرکز اگرچه دونه لری ندی 130 کیلومتر فاصله لری، غزنی در ظرفیتونه در کار لری، بیا هم دا یو فاصله ایجاد سوی دی در غزنی او در مرکزی حکومت. همیشه در غزنی مسئولین یعنی نادرسته اگر گزارش جور کردی خپل وزارتو ته انتقال کردی او وزارتونه دا به نادرسته گزارش سی حقیقت نلری رئیس جمهور ته دا سی فکر کهی دولت سی پا غزنی کس مشکل نسته، خلق مشکل نلری، د غزنی خلق د مشکلات حکومت مرکزی حکومت نه اوري او نه پوهیږم چې دا ولې علاقه مندی نه لري مرکزی حکومت په غزنی کې. بله، که دې ته راشو مخکې د طالبان لخوا یا تاسو ویلې نور بانډونه دي د سوداګرو هټیوال دی اوسخه یعنی مالیه راټولیږي، دغه مالیه څه رقم مثلا که کسان له دې څخه که سرغړونه کوي داسې ویل شوي دي چې پر وړاندې به یې برید ترسره شي یا به هغوی په مرګ ګوښل کیږي، په دې اړه راته ووایاست. بدون شک تهدیدها شده در مسیر رای کابل غزنی در قسمت وردک، اکثرا تاجرای ما در طول چند سال اونجا اختطاف شدن و چند تاش به مرگش انجام میده و از اینا پول گرفته شده. در مرکز شهر هم همونطور که قبلا گفتیم بسیار با سادگی میتونن تا طالبان تاجر تهدید بکنن، چون تاجر بارش از مسیر راه ترافیک داره، میره میایه و مجبور میشن که بالاخره برای هر کسی که از اینا پول بخواد چه طالب باشه، باندای فعالی که در داخل شهر مافیایی حرکت دارن و ما نگرانی همیه داریم که روز به روز یک طرف دولت مالیه میگیره، یک طرف طالب مالیه بگیره و خدمات هم نباشه و باندهای دیگه هم روز به روز فعال میشه، به خاطر که ایجاد کار نیست اونجا، ایجاد شغل نیست. در حدود 43,000 یا تا 44,000 جوان ما معتاد به مواد مخدر داره، می هر روز روز رو به افزون است، نگرانی ما عظمی است. بله، من نتاست بیام راگرز و درانو دوستان و دام اول دی غزنی والی ویان عارف نوری تلفون لار از مونسر وصل دی خاقلای نوری دی سلام پا ولانده که ولو سر داسی کرا تو واید چه مونگ دا سی راپور دلو چه پا دی ورسته که غزنی که طالبان یا هم نور باندونه دی چه لخلک و اتیوال و سوداگر و سخه مالیه را تولی پا دیاره را تو واید چه داگه پا کومه برخه که یعنی ترسرکی گی و تاسو پا دی برخه که سکری؟ سلام را تاسو ته قدرمنو لیدونکو ته او محترمانو قدرمنو میلمنو ته له بله برخه چې کلونه کېږي وسله وال مخالفین نوې مالیه را وتړی دی په زوره باندې له خلکو څخه باج اخلي، چې دا لري البته کلونه ادامه لري، سرحد په غزني کې هم نه ده، په ډېریو ولایاتو کې وسله وال مخالفین له خلکو څخه په زوره باج اخلي، د وفر او زکات په نامه کوشش کوي چې د هغوی د زراعتي محصولاتو څخه یا نغدې پیسې ورنه ترلاسه کړي. له بده مرغه غزني کې هم دا لړۍ شتون لري، خصوصا په لرې پرتو سیمو کې په کلیوالي ساحو کې. د مخنیوي لپاره یې محلي حکومت تر خپله وسه پورې اقدامات ترسره کړي دي. په ګلونو مو له هټیوالو سره د شرعي اصافو له استادو سره ناستې کړي دي. د دوی د امنیت د هر اړخیز ټینګښت او تامین په برخه کې امنیتي ارګانونو دوی ته ډاډ ورکړی دی، ولې بیا هم له بده مرغه چې ځینې محدود کسان نو د وسلوالو دغه غوښتنو ته غاړه ایښې ده او متاسفانه چې البته هغوی ته یې پیسې ورکړې دي. خو بیا هم زموږ ډار دا دی ولسونه ته چې امنیتي ځواکونه په هر صورت کې د دوی د سر او مال ساتنه کوي، کولی شي دوی دې هم همکاري وکړي او د وسلوالو ته د باج له ورکولو څخه ډډه وکړي او په دې برخه کې هېڅ ویره نه لري. خو له بله مرغه ځینې محدود کسان البته شته دي چې هغوی د مخالفینو غوښتنو ته غاړه ږدي او سږ کال هم تر لسو پورې دغه کسان چې په هغې کې د مختلفو اصنافو کلامتران د هغوی نیول شوي دي، ولې ځکه په ضمانت باندې خوشې شوي دي او دا منتظمه څخه اخیسته شوی دی بیا به ورته خو غلای نوری داسې ویل کی چې دغه کدار ته وایي چې دغه مالیه په کوم سیمو کې یعنی طالبان او نور باندون له خوا اخیستل کی، داسې ویل کی چې غزنی کار ته نږدې په 2 کیلومتر کې دغه کار تر سره کی، په دې اړه کرا ته وایست؟ مشکل پاتې تر ته شاید غزنی شهر دکاندارانو هم دغه باج ورکړي،
ولې لاغې نه په خوا کې په کلیوالي سیمه کې دوی د واټر پمپونه او د هغو شمسیانو د سولري سیستم نه چې ځمکې ورباندې خړوبوي د هغوی باندې مشخصا پسله پیسې واده کړې دي چې په کال کې 5000 درې زره پاکستاني کلدارې به دوی ورکوي او د ښار داسې راپورونه مې مخکې هم ترلاسه کړي وو چې د نیولو لپاره به اقدامات وکړو چې هلته په ښار کې ځینې سوداګر یا حقیقال البته دې ته چمتو شوي دي چې ورته والو ته دغه پیسې ورکړي چې د مخنیوي لپاره یې د کشتیو ګرانو خپلې هلې کړي دي او یوه ستونزه یا پسله هغه څه چې دوی ویلي چې باید په هغو سیمو کې چې د ښاروالو مرکزونه دي هغه سیمو کې عملیات ترسره شي څو ورته والو وځپل شي او دوی به بیا پسله دغه د مسوالو نامشوي غوښتنو کغاره نه شي له دې کمره دغه سش کال شاوخوا دوه میاشتې مخکې هم د منظر او قرباغي په ساحه کې افغان امنیتي ځواکونه عملیات ترسره کړل هغه سیمه یې ترسره تلاشي کړل او همدغه څلور ورځې بیا هم چې په هغه ساحه کې د افغان امنیتي ځواکونو د مقامي او هوایي ځواکونو لخوا عملیات روان دي په ټوله کې د څه خاص ښاغلی نوري کدی ته راسو خاغلی نوري کدی ته راسو دغه وسلوال څوک دی کومه ډلې دی یعنی داعش دی نور ترهګری ډلې دی چا پورې تړاو لري دا بله دغه وسلوال څوک دی یعنی کوم ډله پورې تړلې دی داعش دی وسلوال طالبان دی او نور باندونه دي چې دغه کار باندې لاس پورې کوي دا یو سوال طالبان دی په ځکه چې دا یو څه برخه دی دا یو سوال او نور پروسی ته نو د فالو چیران نو یو دا یو څه ځکه چې یو سوال طالبان یو سوال فالو کوي بله کاغل نوری بل اندیکنه داده چې د سوداګرو امنیت خاصه پاملرنه نه کیږي یعنی امنیت نه ټینګیږي او دغه راز داسې ویل کیږي چې په ټوله کې په سیمه ایز اداره کې فساد هم شتون لري په دې اړه تاسو نظر اورو له بده مرغه فساد یو ستره پدیده ده چې په غزنی کې هم شتون لري او د هېواد په ټولو البته یو ملي ستونزه ده په ټولو ولایاتو کې شته په د هېواد په کچه شته ده خو د مخنیوي لپاره یې لازم اقدامات ترسره شوي هر هغه چا چې په صلاحیت څخه سوء استفاده کړې یا یې فساد باندې لاس پورې کړی دی لمزونه کسان د تېرو کلونو په لر کې نیول شوي دي چې بلکې هم شته او ویلی شو چې مثلا د ښاروالۍ کارکوونکي حتی د ولایت مقام کارکوونکي د فساد په تړاو باندې نیول شوي دي محبس اچول شوي محکمه شوي او البته مجازات شوي دي تر څنګ د پانګوالو ژوند ته له نیکه مرغه چې غزنه کې خاص تهدید پانګوالو سوداګرو ته تر اوسه پورې نه دی متوجه شوی د پانګوالو د تښتونې پیښې خورا کمې دي حتی که ووایي چې صفر ته نږدې دي هم البته راغدومنه یې کړی تر څنګ یې په غزنه کې له نیکه مرغه چې په تېرو شپاړسو کلونو کې په پانګوالو باندې یا په خصوصي سکتور باندې د وسلوالو بریدونو پیښې هم نږدې صفر دي یعنې دا په ټولنه کې بیا هم که ستونزې موجودې وي انشاءالله چې امنیتي ارګانونه او محلي اداره دې ته ژمنه ده چې په دې برخه کې به خپل مسؤلیت ادا کړي او موږ دوی ته ډاډ ورکوو لکه څنګه چې تر اوسه له عملي کوم خاص تهدید سره نه وو مخ او وروسته له دې به هم امنیتي ارګانونه له دوی سره پامغږي او د دوی په مشوره باندې کوشش کوي چې د پانګوالو او د هغوی د البته کارخانو او د هغوی د تجارتي ځایونه او دفترونه هم د دوی د ژوند د امنیت ټینګښت په برخه کې به لازم اقدامات ترسره کوي کاغلی نوری که په دې اړه ته چې منګورو او دغه راز اندړو او نورو ځینو سیمو کې چې لارې یعنی نام نه دی او دولتي کارکونکي هم نسی کولای چې خپل دندو ته لاړ سي د وسلوال له ویرې څخه د عملیاتو په اړه کار ته وایست بلې د طوفان صحرا په نامه باندې عملیات تقریبا له یوې اونۍ راهیسې د غزنی ولایت د مرکز په اړوند کې او دغه راز په قرباغ او غزان تزیاک کیرو او اندړو ولسوالۍ کې پر شوې دي چې افغان هوایي ځواکونه هم اړتیا کوي حتی ناټو ځواکونه هم د ضرورت په صورت کې راځي او د هوایي لارې او د افغان ځواکونو د ملاتړ او حمایې لپاره دغه عملیات په بریالي شکل باندې روان دي خو متاسفانه چې د ولسي خلکو له کورونو څخه د وسلوالو د استفاره د دې له امله شوې ده چې په ځینو ساحو کې زموږ دغه عملیات لکه څنګه چې باید په سریع شکل باندې په مخ لاړ شي د مرکی وګورو د ژوند او مال د خوندیتوب په خاطر باندې ډېر په دقت او روښه کول باندې په مخه باندې ان شاء الله چې دا عملیات به د غزنی ولایت تر بشپړ تصویر پر دوام ولري او دغه عملیات په لړ کې تر اوسه پورې د اندړو ولسوالۍ په کوک او دغه راز دلیل او د غزنی ولایت د مرکز اړوند په منظر او حاجي فلسطین کې اته تنه وسلوال وژل شوي دي او د دوو سربوتانو په ګډون باندې
اووه تنه وسلوال هم تر اوسه ټپیان دي. له نیکه مرغه چې افغان ځواکونه هم خاص تلفات نه لري، یوازې دوه امنیتي سرتېري ټپیان شوي دي. او انشاءالله چې ملکي وګړو ته تر اوسه پورې داس راپور نه دی راغلی چې ملکي وګړو ته دې ځان اوښتی له نیکه مرغه. او وروسته له دې هم ډاډ ورکړو چې د امنیتي ځواکونو سره مال به ساتنه به د افغان ځواکونو ته د عملیاتو پر مهال لومړیتوب لري. ښاغلی نوري، غزنی کې د سیمه ییزو راډیوګانو مسؤلینو، سوداګرو او دغه راس خلکو څخه، دولتي مامورینو څخه چې دا کسان چې تاسو یادونه وکړه وسلوال طالبان مالیه اخلي، د دوی د امنیت د خوندیتوب لپاره تاسو راتلونکي پروګرامونه څه دي؟ له دوی سره مونږ نه کومه چې څلور ځلې غونډې درلودلې دي. هر حال د دوی مشورو ته مونږ غوږ نیسو. یو هغه تګلاره چې موږ د دوی د امنیت لپاره ترلاسه وړاندې لرو، او هغه څه چې دوی غواړي دوی د مشر شریک مونږ به انشاءالله د دوی سره په دې برخه کې کومه کوو. نو دغه د ناستې په نتیجه کې هغه څه چې دوی له موږ څخه غوښتنه کړې ده هغه موږ ترسره کړي دي. وروسته له دې هم انشاءالله چې دوی ته ژمنې شو دوی د دفترونو او دوی د کارکوونکو د امنیت لپاره به جدي تدابیر وي. ملي امنیت ادارې مدیریت منصبین شپه او ورځ له کشفي البته ارګانونو سره په هڅه کې دي چې د دوی د دفترونو او د کارکوونکو د امنیت په برخه کې کار وکړي. تر څنګ یې موږ حتی دې هم دوی ته دوه ژمنه هم ورکړه چې که چېرته دوی وغواړي موږ دې ته چمتو یو چې د دوی د دفترونو د امنیت لپاره به دوی ته امنیتي سرتېري او مهماتو ته په اختیار کې ورکوو. خو دا غوښتنه البته رق وړاندیز د دوی لخوا نه رد شوی دی. اوس هم موږ دوی ته ډاډ ورکوو انشاءالله چې هېڅ ستونزه نشته. هم رسنۍ او هم له خلکو څخه زموږ غوښتنه دا ده چې وسلوال په هغو مرحات کې ځواکمن نه دي چې دوی ته زیان ورسوي. د دوی د وسلوالو د ګواښ په صورت کې دې موضوع له موږ سره له امنیتي ارګانونو سره شریکه کړي، انشاءالله چې موږ اقدامات کوو. لکه څنګه چې تر اوسه په غزني کې هېڅ قانونوال، هېڅ سوداګر او هېڅ ژورنالیست نه مخالفینو زیان خوځښتنه رسولی نه یې رسولی شي او نه د دې توان لري چې زیان ورسوي. وروسته له دې هم دا البته توان نشي پیدا کولی. فقط له دوی څخه زموږ غوښتنه دا ده چې پر موږ پر امنیتي ځواکونو د اعتماد وکړي، د وسلوالو غیر مشروع او ناسمه غوښتنه ته دې غاړه نه ږدي. موږ کومک د دوی د مشر وکړو انشاءالله چې د دوی د سر او مال د ساتنې په برخه کې موږ ژمن یو. لکه څنګه چې تر اوسه مو د دوی د ګواښونو د دوی ته عملا د اختطاف او د دوی د مشابه طرفونو ته تنولو ډېره مننه ډیره مننه ښاغلی عارف نوري لدې چې بحث کې مرا سره ګډون وکړه. درنو دوستانو، لنډه دمه اخلو تر دمې وروسته بحث دوام لري. قدرمن لیدونکو ښه راغلاست. ښاغلی قلندری، تاسو د غزنی والی ویان څرګندونې واورېدې، خبرې مهرباني نظر ماورو. نوری صاحب یکی از جوانهای فعال هستند، در بخش های مدنی هم فعالیت های داشتن. مشکل غزنی را همونطور که من درک میکنم اونا درک میکنم، ولی کاش که تنها با یک گزارش دادن مشکل مردم حل میشد. غزنی خیلی از مشکلات داره و قبلا هم گفتیم مشکلات از سالهای ادامه داره. فعلا همینطور ما گفتم میتونم که خدمات دولت در غزنی به حدی نیست که مردم عام ازش راضی باشد، چه عجب به اینکه سکتور خصوصی تاجر سرمایه‌گذار راضی باشد. دولت مکلفیت دارد زمینه سرمایه‌گذاری را در غزنی مساعد کند. متاسفانه نه تنها زمینه سرمایه‌گذاری در غزنی مساعد نیست، بلکه خود دولت به در بسیاری موارد که با عمل فساد انجام میشن مانع سرمایه‌گذاری ها میشن، که این قابل گیر داره که ما بیایم واقعیت‌های جامعه خود را انعکاس بدیم، دولت مرکزی را برای توجهش جلب بکنیم. که به همین مشکلاتی که غزنی داره ما یک کمیسیون 21 نفره را ساختیم که از اقشار و اقوام مختلف غزنی هستند و بسیاری از کسا در امیالند دولت فعال عضویت دارند، در کابینه هستند. ما فکر میکنیم که رئیس جمهور در خلای معلوماتی در مورد غزنی قرار دارند با این پروژه ها را که اگر اینا این کمیسیون به خاطر چی ساخته؟ به خاطر انعکاس همین واقعیت غزنی که ما میخوایم پروژه های زیربنایی که مثلا میدان هوایی است، وقتی ما قبلا هم عرض کردم که مسیر کابل به غزنی قدر ناامن است که هزارها تاجر ما اینجا قربانی گرفته، تاجر اینجا خسارمند شده و هیچ کس حاضر نیست که برای در غزنی سرمایه گذاری بکنه. میدان هوایی پیشنهاد شده، میدان هوایی از 5 سال است مشکلش حل نشده، ما از میدان هوایی استفاده نمیتونیم. یا قبلا گفتیم که مردم غزنی زراعت پیشه هستند و در اون زمان سابق برای مثلا چند تا بند کلان ساخته شده در زمان سلطان محمود غزنوی که بند سلطان است، بند سرده است، بند زنخان است و بند تمکی و چند تا بنده آبگردان دیگه ای که بوده
چون مردم مصروف زراعت بودن. تمام ازی بندا فعلا ازش استفاده نمیشه، دولت به او توجه نکرده، مردم در اونجا بیکار هستن. وقتی بیکار است دو راه دارن، یا سلا بگیرن باید علی نظام بجنگن، یا برن معتاد به مواد مخدر شون. خود از این می هر روز زمینه رو مساعد میکنه برای ازی که در غزنی ناامنی بیشتر شوه. در غزنی مثلا در تا مرکز شهر ما قبلا هم عرض کردیم که موارد ما داریم که طالب هم نیست، دولت هم نیست، از داخل شهر از مردم اخاذی میشه، از تاجر اخاذی میشه، نوری شب در جریان است، لوس بکنن این موارد رو، اینا جدی پیگیری بکنن. موارد داشتیم که کسی شخصی میاد که او یا خودش معرفی میکنه من نفر جنایی هستم، بعد از مردم از دکاندار پول میگیره، چی فرق میکنه؟ اخاذی است، طالب بگیره، دولت در داخل شهر بگیره، پسته های کمربندی بگیره، همیشه اخاذی است. تفاوت حکومتداری خوب با غزنی است که ما یک ساعت قبل شاهد افتتاح یک فابریکه زباهن در ایجه بودیم. شخص رئیس جمهور خودش با همه مصروفیتاش آماده بود و بسیار علاقمندی از صنعت حمایت میکنه. از هیچ مورد ما در غزنی استفاده کردن نمیتونیم. از طرحهای مایوی رئیس جمهور برای حمایت صنعت ما هیچ استفاده در غزنی کردن نمیتونیم. البته این مشکل از سالهای متمادی هم تو پشت هم مانده، فعلا هم مشکل ادامه داره. میزان فساد بسیار بلند است در غزنی. توقع ما از جناب والی سبی است که برای آوردن اصلاحات تلاش بکنه، اگرچه من میفهم صلاحیت والیگه ها محدود است. در اینجا مردم کدش همکار هستند، کلانای در غزنی هست، در پارلمان است، دیگه جای همکاریشون میکنه. برای آوردن اصلاحات اولین کاری که میکنه نمی است و مسئولیت پذیری رو باید ما داشته باشیم. چه مسئولین اداره ملکی است، چه نظامی است، مسئولیت دارن، معاش میگیرن، باید خدمات رو بر مردم ارائه بکنن. حالا به خاطر حل این مشکلات موجود در غزنی چی باید کرد؟ ما هر قدر که در غزنی صدای ما را بلند کردیم، مرکز متوجه نشد، حکومت مرکزی متوجه نشد. کنفرانس فرصت ها و چالش های غزنی را در کانتیننتال کابل چند روز گرفتیم. فیصله بو شد که ما این موضوع را پیگیری بکنیم. در مرکز ما این موضوع را پیگیری بکنیم که غزنی وضعیت بسیار یعنی بد داره. ما نه تنهایی که رشد اقتصادی در 16-17 سال نداشتیم، ما عقبگرد اقتصادی داریم، ما بسیار وضعیت بد داریم، در حالی که غزنی یکی از ولایات مرکزی است، به نام مرکز تجارت افغانستان یاد میشد، محصولات غزنی در تمام جای نام داشت. ما امیال خدمات برق که برق شما شاهدش هستین که وصل شده، اما به طور درستش ما از او استفاده نمیتونیم. چرا؟ دولت اوجه شبکه نداره. اما لاین سابقه ای که در طرف آویزان است، به دیوارا و پایه آویزان است، منطق هم قبول نمیکنه که از او استفاده کرده بتونیم. دولت باید روی این پروژه اقتصادی توجه خاص بکنه تا بر مردم زمینه اشتغال زایی مساعد شود. تمام مشکل افغانستان یا مشکل غزنی از طریق عملیات حل نمیشه، باید با مردم ما کار ایجاد بکنیم که مصروف کار باشن. بله، ډیر مننه کاغلی عبدالمتین قلندری لدی چې بس کوم را سره ګډون وکړ. او په ورسته پښتنه په توګه څه غوښتنه لري؟ یعنی بیا هم په دې باندې ټینګار وکړو چې حکومت باید د شته ستونزو حل په برخه کې څه وکړي. دا او بل دا چې دغه شته ستونزې چې بس کې یادونه وسوه، یعنی له خلکو مالیه اخیستل کېږي، دغه مخنیوی وسي. فقط کفایت میکنه که ما قانون در اوجه تطبیق بکنیم. وقتی قانون تطبیق شود طبعا مجرم مجازات میشه. فعلا که در اکثر موارد مجرم مجازات نمیشه، چون قبلا هم گفتیم که در اکثر ادارات ما در افغانستان درسته، ولی در غزنی بیشتر به جای قانون فساد حاکم است. کسی که مجرم است مجازات نمیشه و دوجه تاجر جرأت نمیکنه که سرمایه گذاری بکنه، نه سرمایهش باز در حفظ است، در امان است و نه جانش. دیر ازیت من نکاغل عبدالمتین قلندری او دغه راز د غزنی والی ویان عارف نوری څخه او له خپلو همکارانو او تاسو لیدونکو څخه دا د مهال بس تر بیا ښې چاره.